وطن وطن زنده د لوی افغان وطن دا قوم ګران وطن دا قوم ګران وطن دا قوم ګران وطن خاور د غیرت زلزلې لري طوفان لري خون کې بازان لري خون کې بازان لري خون کې بازان لري بسم الله الرحمن الرحیم. اعضای محترم شورای ملی جمهوری افغانستان و مدعوینی محترم، اکنون از محترم نجیب الله رئیس جمهوری افغانستان تقاضا می‌گردد تا نخستین اجلاس شورای ملی جمهوری افغانستان را افتتاح فرمایند. الرحمن الرحیم، محترم و سناتورانو و وکیلانو، گرانو و نو آفایندو، ده هغه ورځنه پنځلس کلونه تیر شوی دی چې د هیواد عالی تقنینی ارګان ملي شورا د وروستي ځل لپاره غونډه کړې وه. د دغو کلونو په اوږدو کې د افغاني ټولنې د سیاسي، اقتصادي، ټولنیز او کلتوري ژوندانه په برخو کې جدي بدلونونه منځته راغلي دي. هیواد ډېر جدي او حتی تراژیدي ازمایښتونه تیر کړي دي. د دغو کلونو په اوږدو کې افغانستان بل ډول شوی دی او زموږ میړنیو متدینو مسلمانانو خلکو ډېر تغییر کړی دی. دا د نن ورځ موږ د لرغوني افغانستان ویاړلي پایتخت د داسې سترې مهمې پیښې شاهد دی چې موږ ته د خپل هیواد له ویاړه ډک تاریخ راپیادوي. دا پیښه به د افغاني عنعنوي ډیموکراسۍ په تاریخ کې په یوې بلې ځلاندې پاڼې بدله شي. د افغانستان خلک خپلې هیلې او امیدونه له دغه پیښې سره تړي. دلته د افغان ملت ډېر ښه استازي راغونډ شوي دي. په تاسو باندې هیواد او خلکو ستر باور کړی دی. تاسو د افغانستان د سرنوشت په برخه کې له مسؤلیت نه ډک رسالت پر غاړه اخیستی دی. تاسو د دې لپاره راغونډ شوي یاست چې په هغو مسلو باندې غور وکړئ او هغه حل او فصل کړئ چې زموږ هر هیوادوال یې اندېښمن کړی دی. دغه ستر ویاړ ستاسو په برخه شوی دی چې د ائتلافي افغانستان د ودانۍ دروازې او د سولې د ماڼۍ دروازې خلاصې کړئ. د ټولو خلکو شورا د ملي روغې جوړې د سیاست له سترو لاسته راوړلو څخه ده. د دغه سیاست د تحقق په بهیر کې لویې جرګې د هیواد نوی اساسي قانون د ملي روغې جوړې قانون تصویب کړ. دا ښکاره خبره ده چې د اساسي قانون د طرحې په باره کې د افغانستان په تاریخ کې د لومړي ځل لپاره د ټولو نظریات غوښتل شوي دي. د هیوادوالو ناخوانۍ او په دغه لار کې د خنډونو اچولو لپاره د افراطیونو هلو ځلو ونه کړی شول چې د اساسي قانون په باره کې د خلکو د آزادو او څرګندو نظرونو د ورکولو مخه ونیسي. خلکو دې قانون ته رایې ورکړې. خلکو په حق سره دغه اساسي قانون د سولې، مصالحې او ډیموکراسۍ اساسي قانون وبللو. د دغه اساسي قانون سره سم د روان کال د حمل په میاشت کې
ملی شورا ته انتخابات تر سره شول. دغه انتخابات پرکتیا سره آزاد، دیموکراتیک، سری او پرګنیز وو. تر اوسه د هیواد په تاریخ کې دغه شان د خلکو د سیاسي او ټولنیز تحرک لوړتیا نه ده لیدل شوې. د حمل د میاشتې لس ورځې به د ډیموکراسۍ د واقعي جشن په توګه د خلکو په خاطره کې ژوندی پاتې شي. په انتخاباتو کې 1.6 میلیونو هیوادوالو برخه واخیستله. د هرې څوکۍ لپاره په منځني ډول له 4 نه تر 5 تنو پورې ځانونه کاندید کړي وو. خلکو خپل ښه استازي انتخاب کړل. ټول 144 وکیلان او 115 سناتوران انتخاب شوي دي. له دې کبله به په کامل باور سره ویلی شو چې اوسنۍ ملي شورا ښه ډیموکراتیک ارګان، یعنې په خپله د خلکو ارګان دی. د ملي شورا د وکیلانو او سناتورانو په منځ کې پښتانه، تاجکان، ازبکان، هزارگان، ترکمنان، بلوچان، کوچیان، نورستانیان، پشایان او د نورو ملیتونو او قومونو استازي شته دي. ګرانو دوستانو، زه ستاسو په منځ کې د سپینګیرو، مشرانو، د معززو عالمانو او روحانیونو، کارګرانو، بزګرانو، ډاکترانو، انجینیرانو، ښوونکو او استادانو، پوهانو او د نوښتګرو روشنفکرانو، سوداګرو او ملي متشبثینو د قدر وړ څېرې ګورم. ستاسو په منځ کې نارینه او ښځې، مشران او ځوانان شته. ستاسو په منځ کې د بیلو سیاسي ګوندونو او د ټولنیزو سازمانونو استازي هم شته. په وکیلانو او سناتورانو کې د اپوزیسیون منتخب استازي هم شته. برسیره پر دې د اپوزیسیون لپاره په پام کې نیول شوي 2 شپېته انتخاباتي حوزې د دوی انتخابېدو ته سترګې په لاره دي. لنډه دا چې د هیواد په پارلمان کې د ټولو طبقو، قشرونو او د اوسیدونکو د مختلفو ډلو استازي برخه لري. د افغانستان د جمهوریت ملي شورا د افغاني عنعنوي ډیموکراسۍ روښانه بېلګه ده. زموږ ډیموکراسۍ له خارج څخه نه ده راوارده شوې. زموږ ډیموکراسۍ خپله اصلي څېره خوندي ساتلې ده. افغاني عنعنوي جرګې د دغه ډیموکراسۍ بنسټ جوړوي. د دغه جرګو غوره مشخصه د هغو ولسي خصلت دی. د دغه جرګو اصول په پښتونولۍ او افغاني عنعنو او نرخونو کې څرګند شوی دی. په افغانستان کې داسې کور نشته چې په هغې کې د کومه مسله بې د کورنۍ له جرګې نه حل و فصل شي. داسې کلی نشته چې د هغه د ژوندانه مسلې دې بې له جرګې حل و فصل شي. او په همدې ډول د ټول هیواد په سطحه مسلې د جرګې په وسیله حل کیږي. دغه شان جرګه‌ییزه ډیموکراسۍ ژورې، اوږدې، مخکنۍ تاریخي ریښې لري. که چیرې د لرغوني افغانستان تیر تاریخ ته وګورو، موږ وینو چې تل د تاریخ په حساسو پړاوونو کې جرګې جوړې شوې دي او په دغو جرګو کې د افغانستان په سرنوشت پورې مربوط غوره او مهم تصمیمونه نیول شوي دي. ملي شورا د دغې ډیموکراسۍ عالي شکل دی. دغه شکل د اسلام د سپېڅلي دین له اساساتو، زموږ د خلکو له دود او دستور سره پوره سمون لري. موږ د خپل هیواد د لرغوني فرهنګ چې دغه عنعنه نه یوازې خوندۍ وساتو، بلکې هغې ته وده ورکړو او په داسې نوي محتوا یې غني کړو چې د وخت غوښتنو ته ځواب ووایي. موږ به هیڅکله د ګډورو دودونو او د مترقي عنعنو څخه سر ونه غړوو. د سیاسي ادارې هوښیارتیا په دې کې نغښتې ده چې د ټولنې د ټولو قشرونو او ملي ټولو غوښتنو، ګټو او په ټولو باندې پاملرنې ته زیات توجه وسي او دې مسایلو ته زیان ونه رسیږي. افغاني ټولنه به څه ډول وي؟ باور لرو چې افغاني ټولنه به ناهمګونې، ائتلافي، څو بنسټیزې او ګن ملیتیزه ټولنه وي. د ملي روغې جوړې سیاست افغاني عنعنوي ډیموکراسۍ ته غنا ورکړه.
زما هدف څو ګوندیز ائتلافي سیستم دی چې د افغانستان د نوي سیاسي سیستم اساسي ستنې جوړوي. څو ګوندیز سیستم دا معنا لري چې هر ټولنیز طبقاتي قوت، هر ټولنیز سازمان او یا ملي ډله چې ګډې سیاسي او اقتصادي غوښتنې او ګټې ولري د هېواد په سیاسي ژوندانه کې د ګډون حق لري. ائتلاف دا معنا لري چې د هېواد په اداره کې باید ټول سیاسي قوتونه، غورځنګونه او سازمانونه چې سوله ییز ډیالوګ د سیاسي ستونزو د حل د وسیلې په توګه پیژني، د ګډو خبرو اترو او ګډو پریکړو پر بنیاد برخه واخلي. په نوموړي ټاکونکي استقامت کې ډېر کارونه سرته رسېدلي دي او تاسې په خپله د دغو هلو ځلو ګډون کوونکي واست او یاست. د افغانستان ائتلافي حکومت په سخت سیاسي مرحلې کې د دولت د ادارې چارې په غاړه اخلي. د جنیو د موافقو لاسلیک د ملي روغې جوړې د سیاست په وړاندې نوي افقونه پرانیزي. د سولې او امنیت په لوري لار له غیر مسؤولانه چلندونو، په یو بل د بې باورۍ او د تفاهم د نشتوالي له امله منځته راغله او په بری سره مخته ځي. بې له شک په جنیو کې لاسلیک شوې موافقې د سولې د سملاسي ټینګولو په معنا نه دی، بلکې نوموړې موافقې د سولې د ډېر ژر ټینګښت لپاره لازم خارجي شرایط په کافي اندازه سخته او پیچلې ده. د افغانستان ملي شورا باید د سولې په پارلمان بدل شي او د افغانستان د خلکو په ملي پخلاینه کې ستر رول ولوبوي. تاسو ته ډاډ درکوم چې د هېواد جمهور رئیس د کینو ډیموکراتیکو ګوندونو یووالی او تر ټولو د مخه د افغانستان خلق ډیموکراتیک ګوند به د ټولو هېوادپالو او سوله خوښونکو قوتونو سره په یووالي کې خپلې هلې ځلې سرته ورسوي چې د سولې شورا یعنې ستاسو پارلمان خپله تاریخي وجیبه په ښه توګه سرته ورسوي. د هېواد د جمهور رئیس په توګه د افغانستان قانون جوړونکو ته پیشنهاد کوم چې د سیاسي او ټولنیزو تدبیرونو داسې یو سیستم جوړ کړي چې اوربند د افغاني مهاجرینو راستنېدل او ځای په ځایول بې له ځنډه تامین شي. او د عفو فرمانونه چې د دولت لخوا اعلان شوي په عمل کې تطبیق شي. د شوروي اتحاد د انټرنیشنالیستانو، پوځیانو، بې غرضه او رولګرویزې مرستې لوړې ارزیابي کوو. زه ملي شورا ته بلنه ورکوم چې خپل هېواد ته دوی په درنښت بدرګه کړي او د شوروي اتحاد سره د دوستۍ د لا زیات ټینګښت په لاره کې برخه واخلي. د افغانستان د راتلونکي په لور یوازې یوه لاره موجوده ده او دا لاره د سولې لاره ده. هغه ستونزې چې په دغه لاره کې پرتې دي له تاسو څخه یې نه پټوم. نه پخلا کېدونکی اپوزیسیون نه غواړي چې د سلیم عقل غږ ته غوږ ونیسي. هغه خپل وسلوال فشار زیاتوي. تاسو شاید یاست چې دښمن په کلیو او کارونو باندې د راکټونو ډزو ته ادامه ورکوي. دوی ورانکاری او خاینانه حمله سرته رسوي. موږ تیار یو چې افراطیونو ته غاښ ماتوونکی گزار ورکړو، خو په عین وخت کې خبرو اترو او سازشونو ته دروازې خلاصې پرېږدو. موږ د سیاسي ریالیزم له دریځ څخه نه لیرې کیږو. دې ته تیار یو چې د افغانستان د نن او سبا ورځې د ټولو مسلو په هکله د مقابل لوري نظر واورو. د ملي شورا د اجلاسونو د کار پیل د بې باورۍ، د کنګل ماتولو او د رغنده خبرو اترو د پیل لپاره ښه زمینه برابروي. موږ دې ته تیار یو چې ظاهر شاه په کابل کې ومنو. ډاډ لرم چې دغه پریکړه به د افغانستان د شریفو هېوادوالو تایید او درناوی وړ وګرځي. ما غوښتل چې د خبرو اترو نه د بلنې غږ د وګونی اتحاد د رهبرانو، د معتدل اپوزیسیون د استازیو، د دویمو او دریمو کړیو قمندانانو لخوا څخه هم چې په افغانستان کې د نن فعالیت کوي واورېدل شي.
موږ تیار یو چې د دوی له هر یو سره او د ټولو سره یو ځای په مسایلو غور وکړو. موږ ګډه وینه او یوه عقیده لرو او ټول افغانان یو. موږ ټول یو ګډ وطن، یو شریک کور، یعنی ګران او عزیز افغانستان لرو. تیریدنې او سازشونه د روغې جوړې غښتلې وسیله ده. نن دغه وسیله ستاسو لاسته در سپارل کیږي. تاسو ته بلنه درکوم چې یوازې د ملي ګټو په پام کې نیولو سره د دغې وسیلې نه په ډېر احتیاط سره کار واخلئ. مگر دا هم په یاد ولرئ چې سازشونو ته زموږ تیاری هم خپل سرحد لري. موږ به د خپلو ګاونډیو او د نړۍ د ټولو سوله غوښتونکو ولسونو سره د دوست هیواد په حیث د پاتې کیدو په خاطر د افغانستان د خاورې د بشپړتیا، ملي حاکمیت، مثبتې بېطرفۍ او ناپېیلتوب له اصولو څخه هېڅکله تېر نه شو. ډېرو محترمو سناتورانو او وکیلانو، نن د انقلابي شورا د واک موده پای ته رسېدلې ده او ملي شورا د هیواد د ستر تقنینی ارګان په حیث دندې په غاړه اخلي. د اوږدو کلونو په موده کې په تاریخي سختو شرایطو کې انقلابي شورا خپلې دندې په رښتینې توګه سرته ورسولې. زه د افغانستان د ټولو خلکو او د ځان لخوا د پخوانۍ انقلابي شورا ټولو غړو څخه د زړه له کومې مننه کوم. د وزیرانو شورا د کار موده چې تقریبا 9 کاله د ملګري کشمن لخوا رهبري کېدله پای ته رسیږي. ملګری کشمن د خلکو په وړاندې د سرو خدمتونو له امله د آزادۍ د لمر د نشان ویاړ ګټلی دی. ملګري کشمن به خپله تجربه او پوهه د افغانستان د خلق دیموکراتیک ګوند د مرکزی کمیټې د منشي په مقام کې متمرکزه کړي. زه محترم اسان شرط ته دنده ورسپارم چې نوې ائتلافي کابینه جوړه کړي او تاسو ته یې در وپیژني او همدارنګه د نوي حکومت د فعالیت پروګرام وړاندې کړي. موږ څو ځلې د خپل پروګرام په هکله خبرې کړي دي. دا پروګرام زموږ میړنوی خلکو او ټولو بشري ټولنو ته ښه څرګند دی. زموږ د پروګرام اساسي او مهمه وظیفه سوله او امنیت دی چې موږ به د ملي روغې جوړې او د ژنیو د موافقو له لارې هغې ته حتمن ورسېږو. د افغانستان جمهوري دولت به د افغانستان د جمهوریت له اساسي قانون سره د اسلامي او ملي ارزښتونو د ودې لپاره لازم شرایط لا هم برابر کړي. او هیڅکله به له هغو نورمونو، رواجونو او اسلامي سننو څخه چې د پیړیو په اوږدو کې د افغانستان د خلکو په ضمیر کې روزل شوي دي سرغړونه ونه کړي. د ملي روغې جوړې د تګ لارې د خوندي ساتلو لپاره به وسلوالې قواوې تقویه کړو تر څو په مطمئنه توګه د هیواد د ځمکني بشپړتیا، ملي حاکمیت او خپلواکۍ څخه دفاع وشي. د معرفوي وزاراتو د لوړتیا د سولې د ساتلو په لاره کې یو اساسي وظیفه ده او د پیاوړي وسلوال پوځ له شتوالي څخه پرته د سولې استقرار سخت کار دی. د افغانستان جمهوریت په خپل بهرني سیاست کې د ناپېیلتوب له اصولو، مثبتې او فعالې بېطرفۍ، په نړیوالو مسایلو کې له آزاد قضاوت او د نورو په چارو کې د لاس نه وهلو څخه پیروي کوي. د افغانستان جمهوریت له خپلو ګاونډیو او د نړۍ له ټولو هیوادو سره د ښو اړیکو د درلودلو علاقه مند دی. د افغانستان جمهوریت د ملګرو ملتونو د سازمان وفادار غړی دی او د هغه له منشور څخه پیروي کوي. افغانستان د ناپېیلتوب، د نوزت او د اسلامي کانفرانس د غړو هیوادو سره ژورې اړیکې لري. یو ځل بیا د تاسو د ملت د درنو استازو په وړاندې اعلاموم
چې د افغانستان جمهوری دولت به هیڅ کله د مصالحې له سیاست څخه چې په هغې کې د هیواد د هر وګړي ګټې نغښتې دي تر وروستۍ بریالیتوب پورې عقب نشینی ونه کړي. د ژنیو د موافقو بشپړ رعایت چې په منطقه او نړۍ کې د سولې د ټینګښت اساسي کړۍ جوړوي خپله وظیفه ګڼو او له نورو زیدخلو اړخونو څخه په جدي توګه غواړو چې دا موافقې هم رعایت کړي. زموږ د جمهوري دولت اقتصادي او ټولنیزې وظیفې عبارت دي د مختلفو اقتصادي اصولو څخه د ملي متشبثینو او بهرني سرمایه ګذارۍ لپاره د پراخو امکاناتو برابرول تر څو ټول افغانان په ځمکه، دوکان، فابریکې او ادارې کې کار وکړي او په تضمین شوي راتلونکي باندې باور پیدا کړي. د افغانستان جمهوري دولت د اساسي قانون په چوکاټ کې د قانونیت واقعي ودې ته مرسته کوي. څرنګه چې مو په لویې جرګې کې ویلي وو، په دې برخه کې به زموږ اساسي مرستندوی زموږ ملي پارلمان وي. تاسې د خلکو باور ترلاسه کړی دی، په دې توګه تاسې د ملي روغې جوړې د کاروان چې ستاسو د ښارونو او کلیو او زموږ له ټول ګران هیواد نه تیریږي څرګندوی شوي یاست. د خپل اعتبار او نفوذ نه د اپوزیسیون سره د خبرو اترو لپاره د شرایطو په برابرولو کې کار واخلئ. د خلکو وطن په وړاندې ستاسو وجیبه دا ده چې د وطن په وړاندې د صداقت او په دولتي اداره کې د هوښیارۍ او تقوا نمونه او مثال واوسئ. د افغانستان جمهوریت د ملي شورا لومړنی اجلاس پرانیزم. د لوی خدای جل علا شنو څخه دغه غونډې او تاسې ټولو محترمو وکیلانو او سناتورانو ته توفیق غواړم چې خپلې د مسؤلیت څخه ډکې دندې سرته ورسوي او زموږ د پیاوړي دولت د اساسي قانون په عملي کولو کې ستر بریالیتوبونه ترلاسه کړي. ومن الله توفیق. اعضای محترم شورای ملی، اجازه دید تا این جانب از نام و نمایندگی شما تشکرات عمیق و به شایبه خیش را به محترم نجیب الله رئیس جمهوری افغانستان در رابطه با بیانیه درخشانشان که انگام افتتاح نخستین اجلاس شورای ملی ایراد داشتن ابراز نموده، صحت کامل و موفقیتشان را در امر رهبری جمهوری افغانستان در تحقق مش مصالحه ملی استقرار صلح در زمین باستانی ما تمنا دارم. فرصت را غنیمت شمرده اجازه دید تا از نام نمایندگی شما و محترم نجیب الله رئیس جمهوری افغانستان اطمینان دهم که همه ایمایان اعضای شورای ملی جمهوری افغانستان در امر تطبیق وظایف پرمسئولیت خیش جهت بهبود و رفای زندگی مردم ما دریغ نخواهیم ورزید. جلسه امروزی ما بدینجا با پخش سرود ملی ختم می شود و شورای ملی کار خیش را در مجالس جداگانه ادامه خواهند داد. تشکر.